درنو لیدونکو اوس تاسو ته د محترم عبدالباري جهاني صاحب یو ښکلی شعر ډالۍ کوم چې عنوان یې دی موږک شعر. د لوی ښار څخه د باندې یوه دره وه، جوړه کړې یوه شیخ پکې دیره وه. پر سجدې به خدای ته پروت و په خواستونو، ټولې شپې یې تېرولې په نفلونو. که هر څو د ښار پر خلکو باندې ګران و، دی د خلکو راګوښه په غم د ځان و. 12 میاشتې به یې تل روژې نیولې، یوه ورځ یې چا ډوډۍ نه وه لیدلې. یا په ذکر یا په فکر به مشغول و، پیر پر هر چا باندې ګران ورته مقبول و. نه یې وړلې شکرانې نه خیراتونه، نه یې چا ته ورلیکله تعویضونه. د دعا دپاره خلک چې ورتلله، پیر به یو ګړی حضور ته وربلله. نور نه شیخ د دنیا کار لره وزګار و، نه له ښو نه یې له بدو سره کار و. یو ورځ یوه موږک په حجره کې 20 او 100 ځله ازار کړ په سجده کې. چې به شیخ کله ور ټیټ سو و سجدې ته، د موږک لکۍ به ورغله و خولې ته. شیخ کرار ورڅخه وکړله پوښتنه، ما پر څه ازاروې په بخت په منه. موږک وویله شیخه ستا قربان سم، د مرګي مخته د سپر بلا ګردان سم. د پیشو له لاسه ډېر یم کړېدلی، شوم نهار یم وږی تږی ژړ زبېښلی. د ظالمو پیشوګانو له ناتاره، یو ګړی وتلی نه سمه له غاره. ته دعا وکړه چې زه غټه پیشو سم، نور به هر ګړی بېغمه له حملو سم. شیخ دعا وکړه موږک توره پیشو شوه، هغه دم خدای ته د شکر په سجدو شوه. سمدستي یې کړه حمله پر موږکانو، مرګ یې ګډ کړ په خپل کور کې په خپلوانو. نه یې مخ وکوت د خپلو ګاونډیانو، نه د ورونو د زامنو اکاګانو. خپله مور او پلار یې څیرې په منګول کړل، مېلمانه یې خویندې ورونه بې اجل کړل. راوتلی موږکان نه سوی له غاره، سپون په کور کې هیچا نه وهه له ډاره. یو څو ورځې پر خپل کلي میله وه، د پیشو بریتونه غوړ منګولې سره وه. بیا خلوت ته شوه دننه ویل پیره، ستا قربان شم د خوارانو دستګیره. د ښار سپیو مې تریخ کړی خوږ ژوندون دی، کار له بیرې نشم کړای وچ مې لړمون دی. راته غاپي پر کورو کې پر بامونو، ګرځېدای نسم پر جګو دیوالونو. په دعا دې یو لوی سپی راڅخه جوړ کړه، په دعا دې یو لوی سپی راڅخه جوړ کړه. په دې سپیو پر کوتریانو مې زړه سوړ کړه. شیخ پر چوف کړه پیشو ځای په ځای خړل شو، هغه دم د پیشوګانو په تکل شو. په ځغاستا به یې ایستې له کلي کوره، نه یې خړه پیشو پرېښوده نه توره. که پیشو به پیدا نه سوه د کورونو، واړه سپي به یې داړله پر غاښونو. لاروي یې ډاروله پر ګواښونو، ماشومان یې ځغلول تر خپلو خونو. و هر چا ته یې ښودلې خپلې داړې، څوک ترې خلاص نه و پر ناستې په ولاړې. خو څو ورځې وروسته بیا ولاړو حجرې ته، خو څو ورځې وروسته بیا لاړو حجرې ته. شیخ نه خوشې کاوه خپلې سجدې ته، ویل شیخه زه په کومه خوله ګویان شم، ستا تر پښو د صدقه سمه قربان سم. په عذاب کړم په کوڅو کې ماشومانو، کاڼي وینم په لاسو کې د لویانو. نه کورو کې مې پرېږدي ډلې د سپیانو، نه په ښار کې پر دوکان د قصابانو. دا یو زه په ټوله ښار کې خوار و زار یم، تواضع دښمن د هر سړي د پلار یم. شیخه ماته دعا وکړه چې لیوه شم، شیخه ماته دعا وکړه چې لیوه شم. کوڅې پرېږدم اوسېدونکی د ځنګله شم. شیخ پر چوف کړه سپی هغه ګړی لیوه شو، شیخ پر چوف کړه سپی هغه ګړی لیوه سو. پر سجده سو او روان په لور د غره سو. یو څو ورځې یې کړې تېرې پر ښکارونو، ګرځېدی پر لویو غرونو پر دښتونو. دواړه زامې به یې سرې وې په ښکارونو، په څېرلو د وزګړو د پسونو. انګولا یې خوب حرام کړل د کوچیانو، سرګردانه یې کړې ورځې د شپنیانو. ډار یې واچاوه د دښت پر ماشومانو، تر ګودر پورې پر لار کې د پیغلانو. یوه شپه په نیمه شپه کې را روان شو، یوه شپه په نیمه شپه کې را روان شو. بیا د پیر دیرې ته ورغی نالان سو،
ویل شیخه په دې غرونو کې پړانګان دي د ځنګله په هغه بل سر کې زمریان دي له هیبته یې په ښکار وتلی نسم له ستمه یې خپل ښکار خوړلی نسم ځغلوي راڅخه زما کړي ښکارونه که څه وایم راته وښیي غاښونه ته دعا وکړه و ماته چې زمری شم ته دعا وکړه و ماته چې زمری شم هم په ځغاسته هم څیرلو ګړندی شم چې د چا نه وي تر ما تېره غاښونه تر مرګي پورې به نه وینم ظلمونه بیا به نه راځمه پیره ستا تر کوره له لمونځونو به دې نه باسم په زوره پیر پر چوف کړه لیوه ځای پر ځای زمری سو انګولا ورڅخه هیره سوه غړمبی سو شور یې ګډ کړ د ځنګله پر حیوانانو سم و غر ځنګل یې اور کړ د هوسیانو چا لیدای نه سوای ټولۍ د ګیدړانو په غارو کې آرام نه و د خوارانو که به وږی و که نه و ده وژل کړل که به وږی و که نه و ده وژل کړل د سهاره تر ماښامه یې داړل کړل له ځنګله څخه کوچ وکړ چغالانو تخم ورک سو د هوسیانو د سویانو ګوره څرنګه دا فکر ور پیدا سو چې د شپې روان د شیخ د کور په خوا شو شیخ چې ولیدی زمری ویلې وایه څه مشکل یې راوستلی تر دې ځایه اوس به چای پر دې سیمه کړولی په ځنګله کې خو تر تا نسته ښاغلی زمري وویل دا نن ځکه غړمبېږم چې یو بل موږک زمری نه کړې بیریږم بل مې ښکار موندلی نه دی په ځنګله کې ګوند ستا غوښې د زړه سوده راوکې چې زمري کړې شیخ د سپینې خپلې داړې شیخ یې تو کړلې له قهره په مخ ناړې ویل ځغله زما له کوره څخه ورک شه نه لیوه یې نه زمری بېرته موږک شه زمري وکتل وزان ته چې موږک شو پښیماني څه ګټه نه کول حق پک شو د خپل غار پر لورې پورته کړل ګامونه رېږدېدلی لکۍ وربوز غوږونه خو په غار کې نه ملګري نه خپلوان وه ده وژلي وه که ورونه که سیالان وه چې په شاوخوا کې پاته موږکان وه ټول د ده د وینو تږي دښمنان وه په هر پوست کې وژلي حیوانان وه موږکان وه که پسونه که لیوان وه چې د بل په مټو غټ شي یا زمری شي په هغه ګړی له قام څخه پردی شي اول غوښې خوري د خپلو قریبانو که خوي داړې په خپلو په یارانو دا یې هیر وي چې یوه نن ته تېرېدل شته چې اسکېږي یو ورځ کښته کېدل شته چې عقل خدای موږک خو د کوچنی کي یو ورځ پر خپل بادار باندې غورځوي